د شمشاه ټلویزیون درنو لیدونکو سلامونه او هرکلی ټول ستړي مشي. غرم لیدونکو د لوبې خبرونه پیل شوه. دا چې د لوبو یا ورزش په ډګر کې په تیره اونۍ کې تازه مهم او وروستي څه دي په دې خبرونه کې مو خبرو. زه احسان ساپایم او هیله ده چې د خبرونې تر پایه راسره مل پاتې شئ. د خبرونې پیل کې ورزو د لوبو اړوند څو مهم خبرونه ګورو. افغانستان فوټبال کې بنگلاديش سره سیالي برابره کړه. د افغانستان فوټبال ملي لوبډله بنگلاديش پر وړاندې د دوستانه سیالیو ترسره کېدو په موخه دغه هیواد ته تللې چې د دواړو لوبډلو ترمنځ لومړۍ سیالي په مساوي توګه پای ته ورسېده. ټاکل شوی چې د فوټبال ملي لوبډله به د همدې سپتمبر میاشتې په اوومه نیټه نړۍ کې د ملي لوبو لپاره د فیفا رسمي ورځې په مناسبت بنگلاديش سره بله دوستانه لوبه ترسره کړي. دې سیالیو څخه موخه د آسیا د ملتونو جام او د 2026 میلادي کال نړیوال جام مقدماتي سیالیو لومړي پړاو کې منګولیا پر وړاندې لوبېدو لپاره ښه چمتووالی یاد شوی دی. د افغانستان او منګولیا ترمنځ دوه کیدونکو سیالیو څخه به د رفت لوبه د روان 2023 کال د راتلونکي اکتوبر میاشتې په 12مه او برګشت لوبه به د اکتوبر په 18مه نیټه ترسره شي. منګولیا پر وړاندې تر بریا وروسته به د افغانستان فوټبال ملي لوبډله د 2026 کال نړیوال جام مقدماتي سیالیو په دوهم پړاو کې له قطر، کویټ او هند سره په یو ګروپ کې ولوبیږي. د 18 کلنو ځوانانو فوټبال لوبډله د برونزو مډال ګټلو سره هیواد ته راستنه شوه. د افغانستان د فوټبال 18 کلنو ځوانانو لوبډله چې د مرکزی آسیا کافا په نوم سیالیو کې د ګډون په موخه تاجکستان ته تللې وه، په دغه لوبو کې د برونزو مډال ګټلو وروسته بیرته هیواد ته راستنه شوه. افغان لوبډلې په دغه سیالیو کې څلور لوبې ترسره کړې چې پکې د قرغزستان او ایران پر وړاندې بریاوې خپلې کړې، خو د کوربه تاجکستان او ازبکستان لوبډلو پر وړاندې ماتې وخوړې. د مرکزی آسیا د فوټبال 18 کلنو ځوانانو لوبډلې ترمنځ دې سیالیو کې د افغانستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او قرغزستان لوبډلې شاملې وې چې پکې افغانستان له تاجکستان او ازبکستان وروسته دریم مقام خپل کړ. بلخوا فوټبال 23 کلنو ځوانو ملي لوبډله د آسیا جام مقدماتي سیالیو ته د چمتووالي په موخه تاجکستان کې په تمریناتو بوخته ده. د افغانستان فوټبال فدراسیون وایي د 23 کلنو فوټبال ملي لوبډله د آسیا جام مقدماتي سیالیو په چوکاټ کې د روان سپتمبر میاشتې په 6، 9 او 12 نیټو سره د ازبکستان، ایران او هانګ کانګ لوبډلو پر وړاندې سیالي لري چې په دې موخه یې لوبغاړو ته تاجکستان کې د تمریني کمپ زمینه برابره کړې. څو لوبډله آسیا جام سیالیو ته د لارموندنې په موخه غښتلی ګډون وکړي. د هاکی ملي لوبډلې شپږ پرلپسې ماتې وخوړې. د هاکی 10 کسیزه ملي لوبډله د هاکی په آسیایي جام سیالیو کې د ګډون او لوبېدو په موخه عمان ته په سفر تللې چې د خپلو سیالانو پر وړاندې پرلپسې شپږ سیالیو کې له ماتې سره مخ شوه. په دغه لوبو کې افغانستان، کزاکستان، هانګ کانګ، ایران او اندونیزیا په یو او بنگلاديش، هند، جاپان، مالیزیا، عمان او پاکستان په بل ګروپ کې ځای شوي وو. افغان لوبډلې په خپلو شپږو لوبو کې له کزاکستان، هانګ کانګ، ایران او اندونیزیا څخه ماتې وخوړې. د لومړي پړاو ماتو وروسته د 9، 10 او 11 مقام ګټلو لپاره افغان لوبډلې د هانګ کانګ او اندونیزیا پر وړاندې دوه نورې لوبې هم ترسره کړې چې اندونیزیا څخه 2-15 امتیازونو او هانګ کانګ څخه 15-12 په توپیر سره ماتې وخوړې. د جوجیتسو ټاکنیزې پیل شوې لوبې پای ته ورسېدې. په مرکز کابل کې د جوجیتسو 5م پړاو ټاکنیزې سیالۍ ترسره شوې چې پکې کابل لومړی مقام وګټلو. د بدني روزنې یا ورزش عمومي ریاست وای د جوجیتسو ملي فدراسیون ټاکنیزې سیالۍ چې پکې د مرکز په شمول 11 ولایتونو کابل، هرات، بلخ، پکتیا، غزنی، خوست، فاریاب، بادغیس، بامیان، دایکندي او میدان وردګ څخه 250 تنه ورزشکارانو ګډون کړی و د کابل په لومړي مقام ګټلو سره پای ته ورسېدي. د دغه سیالیو په پایله کې د هیواد ملي لوبډلې لپاره دوه کټګوریو ځوانانو او لویانو د دو سبکنونی وازا او فول کانټاک په برخه کې شپږ شپېته غوره ورزشکاران وټاکل شو او په راتلونکي کې په ملي او نړیوالو سیالیو کې د افغانستان په استازولۍ لوبې ترسره کړي. کابل کې د زون په کچه د پهلوانۍ لوبو ننداره ترسره شوه. د بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست وای
د افغانستان د پهلوانی ملي فدراسیون مهالویش سره سم د کابل زون په کچا د 300 غوره پهلوانانو ترمنځ د پهلوانی سیالۍ ترسره شوې. د غلوبي د بدني روزنې او ورزش عمومي ریاست په 2500 کسیز جمنازیم کې د ځوانانو او لویانو کټګوریو په مختلفو وزنونو کې ترسره شوې چې درې ورځې دوام وکړ. او وروستی خبر دا چې جوزجان کې د فول رزم لوبي پای ته ورسېدي. په جوزجان کې د فول رزم رشتې د شپږ کلبونو ترمنځ سیالۍ ترسره شوې. دغه لوبې د شبرغان په ورزشي جمنازیم کې پلان شوې وي او پکې د ځایي ولسوالیو تر څنګ له مرکز شبرغان څخه ټول شپږ نوي لوبغاړو ګډون کړی و. دغه لوبې چې د ولسوالیو او مرکز کلبونو ترمنځ د ورزشکارانو ترمنځ د لا همغږۍ رامنځته کېدو په موخه ترتیب شوې وي، پکې د سخیزاده کلب لومړی، عمری کلب دویم او د اکچی ولسوالۍ صداقت کلب دریم مقام وګټلو. د لوبو اړوند خبرونه مو لیدل. قدر مو لیدونکو، د خبرونه په دې برخه کې رازو د لوبو د پیژندنې برخې ته. په دې برخه کې تاسو ته موږ هره اونۍ د یوې لوبې په اړه معلومات درکو. دا اونۍ درته د نیز لوبې یا نیزه بازۍ په تړاو موږ معلومات چمتو کړي دي. راځئ په ګډه سره ګورو، بیرته راګرځو. نیزه لوبه یا نیزه بازی. نیزه بازی زموږ د هیواد یوه لرغونې او ملي لوبه ده چې خلک یې ډیره خوښوي. هماغسې چې اوس لوبه د هیواد په شمال کې ډیر مینهوال او پلویان لري، نیزه بازی بیا د هیواد په لر او بر ځانګړی ډول د جنوبي سیمو په خلکو کې ډیر رواج لري. د پکتیا، پکتیکا، غزنی او خوست ولایتونو، دغه راز په کوټه وزیرستان کې هم نارینه ډیر په دې لوبه لاس پورې کوي، خو لویه سیمه یې لویه پکتیا یادیږي. نیزه بازی د ځواکمنو مټورو خلکو لخوا ترسره کیږي. د دغې لوبې د لرغونتیا په برخه کې ویل شوي چې دغه لوبه د دښمن په لښکرو باندې د یرغل او د جګړې په ډګر کې غلیمانو ته د ماتې ورکولو په خاطر رامنځته شوې ده. ځینې خلک په دې باور دي چې نیزه د ښکار وسیله ده، خو نن نیزه بازی د یوې ښکلې نندارې او تفریح په توګه ډیر پلویان لري. نیزه بازی په لویو ډګرونو کې ترسره کیږي. د لوبې بهیر د مشر لخوا څارل کیږي. د لوبې د ترسره کولو لپاره د لرګي میخونه په ټاکلي واټن په ځمکه کې ټک وهل کیږي. پر اس سپاره لوبغاړي د لیکې لپایله چې تر میخونو پورې 200 متره واټن لري په چټکۍ د میخونو په لور وردانګي. د اسونو د چټکې ځغاستې په وخت کې ډول غږول کیږي او نیزه بازان په زړه پورې غوره حرکتونه ترسره کوي. کله چې میخونو ته نږدې ورسېدل، په چټکۍ او مهارت سره د نیزې څوکه چې له تیرې اوسپنې څخه جوړه شوې ده په میخ ورننه باسي او د مټ په زور میخ له ځمکې وکاږي. کوم لوبغاړی چې ټول میخونه له ځمکې راوباسي ګټونکی بلل کیږي. د نیزې اوږدوالی چې له کلکو یا بنګسي لرګیو څخه جوړیږي 2 متره وي او پنډوالی یې د 10 سانتي مترو په شاوخوا کې وي. د نیزې څوکه په رخ لرونکي او تیزې اوسپنې پوښل شوې وي. نیزه بازی ډیر کله په ملي ورځو، اخترونو، جشنونو، میلو او د ښادیو په وختونو کې ترسره کیږي. پخوا په پلازمینه کابل کې د خپلواکۍ د جشن د نمانځنې په موخه په حضوري چمن کې د نیزه بازۍ لوبې جوړېدې چې د دولت لوړپوړو چارواکو به پکې ګډون درلود. په زرګونو هیوادوال به نندارې ته راتلل. د نیزه بازۍ ملي لوبه د هیواد په لویه پکتیا کې رامنځته شوې چې تاریخ یې تر 5000 کلونو ډیر دی. اوس هم د هیواد د ډیرو سیمو تر څنګ په پکتیا، پکتیکا، خوست، غزنی، لوګر، کابل، وزیرستان، بنو، کوټه او کندهار کې زیاتره پښتانه مشران او ځواکمن ځوانان دا په زړه پورې لوبه په ډیره مینه، شور او ځواک سره ترسره کوي. په ملي ورځو کې به د دې ملي لوبې نندارې ته د هیواد د لر او بر او آن بهرنیو هیوادونو نندارچیان هم راتلل. دا لوبه د هیواد پخوانیو پاچاهانو ډیره ستایله او لوبغاړي په ډیرو ډالیو نمانځل. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. بیا هم سړی مشئ. قدرمنو لیدونکو، د نیز لوبې یا نیزه بازۍ اړوند مو معلومات ولیدل.
د خبرونه په دې برخه کې د مرکی برخې تر رسیدو د افغانستان د ولس کلنو کموم فوټبال ملي لوبډلې د مرکزی آسیا یا کافا سیالیو کې د برونز مډال وګټلو او لاغي وروسته بیرته هیواد ته راستنه شوه. د دې ترڅنګ د افغانستان د فوټبال ملي لوبډله بنگلاديش ته د سیالیو په موخه دغه هیواد ته تللې او ترڅنګ یې د درویش کلنو فوټبال ملي لوبډله هم روانه ونه کې په آسیا جام سیالیو کې ګډون کوي. د همدې موضوعاتو په تړاو د افغانستان د فوټبال فدراسیون له ویاند او د نشراتو رئیس هاشمی صاحب سره غږیږو. له هر څه وړاندې هاشمی صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی خبرونې ته. سلام به شما و سلام به تمام بیننده‌های عزیز تلویزیون شمشاد. امیدوار هستم که هر جایی که هستن خوب و سرحال و پرنشاط و پر انرژی باشن. در خدمت هستیم با برنامه خوب شما. ډیر مننه. بیا مرکله که پایل د ولس کلنو لوبډلې د برونز مډال ګټلو څخه وکړو، افغان لوبډلې چې په دغه سیالیو کې ګډون کړی و هغه ګډون یې څه ډول و؟ خب در رابطه با مسابقات مرکز آسیا یا کافا خودتون در اول برنامه گفتین که بله. تیم ملی 17 سال ما زیر 17 سال ما مدال برنز مسابقات مرکز آسیا را آورد. دستاورد بله. فوق‌العاده ای است و از جمله پیروزی ارزشمندی که در دو بازی مقابل قرقیزستان و خصوصا ایران که در ایران. بخش فوتبال اول قدرت از آسیا و در تمام رده‌های سنی به هر صورت عملکرد خوب داره و همو سبب شده که در رنکینگ آسیا در صدر جدول باشه، مقام اول از آن خود کنه و خوشبختانه با همو امکانات محدودی که فدراسیون فوتبال داره و در اختیار نوجوانای فوتبال ما قرار داده، تونستن عملکرد فوق‌العاده‌ای داشته باشند و اول قدرت آسیا را ایران را شکست دادند و به لطف بازی خوبی که مقابل ایران داشتند و پیروزی برابر ایران ما نسیم نظر به قانون بازی رو در رو مدال برنز مسابقات مرکز آسیا را در شرایطی کسب کنیم که امکاناتی که چهار کشور دیگر آزاد در اون مسابقات دارند اصلا قابل مقایسه با امکاناتی که ما داریم در افغانستان به هیچ عنوان قابل مقایسه نبود، ولی عملکرد خوب و استعداد فوق‌العاده و استعداد ذاتی که ورزشکارای افغانستان در تمام رشته‌های ورزشی مثل کرکت، مثل فوتبال، تکواندو یا هر رشته دیگر دارند همو کار خودش انجام داد و کار خودش کرد و شیر بچه های نوجوان ما تانستن در مسابقات کافا مدال برنز رو بگیرن. بالاتر از ایران ما در جایگاه سوم قرار گرفتیم، ایران چهارم شد در اون مسابقات و ما تانستیم مدال برنز مسابقات از آن خود کنیم و عملکرد فوق‌العاده‌ای داشتن نوجوانان فوتبال افغانستان، از جمله پیروزی برابر تیم ایران که خودش بر تمام مردم افغانستان یک جشن بزرگ بود که بعد از پیروزی هاشمی صاحب تاسی د ایران لوبډلی یادونه وکړله، څنګه مو کولی شو ایران لوبډله چې پیاوړی لوبډله او بالاخره افغان ځوانان په دې توانیږي چې ایران لوبډلې ته ماتې ورکوي؟ خب قبل از بازی جلسات تیوری و نظری داشت بازیکنای ما و کادر فنی که همراه تیم 17 سال سفر کرده بود صحبت های انگیزشی را براشون انجام دادیم پیش از شروع مسابقه و جناب محمد یوسف کارگر رئیس فدراسیون فوتبال افغانستان و حافظ صاحب احمد جان صدران معاون فنی فدراسیون فوتبال و مشاور ارشد فدراسیون فوتبال افغانستان همین قسم معاون تربیت بدنی اداره ورزش هم هستن، ورزشکارای ما را نوجوانای فوتبال ما را بسیار روی دادن، یعنی تقریبا 10 دقیقه مانده به مسابقه در رختکن قبل از اینکه بازیکنای ما برن داخل میدان تماس گرفتن و صحبت های بسیار خوب بسیار انگیزشی را برای بازیکنهای ما گفتند که برین شما میتونید ایران شکست بدین، باید حق مردمتان را بگیرین در زمین فوتبال از ایران و واقعا هم همونطور شد. بچه های ما نوجوانای ما با جان دل بازی کردن مقابل ایران، یعنی وقت بازی را من خودم پشت دروازه ایران بودم مسابقه را میدیدم و کار خودم که خبرنگاری است اوج انجام میدادم، واقعا لذت بخش بود او دیدن او بازی فوق العاده خوب و بازی نمایشی نوجوانای ما حتی امید برای ما بیشتر ساخت که آینده فوتبال افغانستان در دست های مطمئن هست و این بازیکنان میتونن در آینده حتی تیم ملی فوتبال ما را، تیم ملی بزرگسالان ما را حتی به جام جهانی ببرن و امیدواری ما را بسیار زیاد کرد و ای که با بازی وقت به پایان میرسه شاید تصاویر در شبکه‌های مجازی دیده باشین، ده تا در صفحه فیسبوک فدراسیون فوتبال که سرمربی ما آقای فیض محمد فیضی چگونه اشک شوق میریزه او عرق ملی خودش را نشان میده بازیکنای ما کسان بریا خوګی اکه د هری لوبډلی پر وړاندې کله چې بیا د پیاوړو لوبډلو پر وړاندې لوب غټل کیږي بیل خوند لري. یو سوال دغه سیالیو ته د لوبغاړو انتخاب عمر مسله ډیره جنجالي ویارځه کې بیا د ولس کلنو بالکل سیالیو ته مو د لوبغاړو انتخاب په کوم اساس او کلبونو نه مو انتخاب کړیو کچړه ولو
افغانستان لوبدلی؟ بله، ولسکلن لوبدلی. بسیار خوب. خب بازیکنان نوجوان ما از ولایت مختلف بودن، از سراسر افغانستان بودن که در لیگ‌های برتر ولایتشان بازی می‌کنند و تقریبا یک کادر فنی متحد منسجم به نمایندگی از فدراسیون فوتبال افغانستان، یک هیئت در طول تقریبا 8 ماه اخیر این بازیکنان را از هر گوشه و کنار افغانستان جمع‌آوری کرد. بازیکنان بسیار بااستعداد که ما در ترکیب تیم ما هم پشتون داشتیم، هم تاجک داشتیم، هم هزاره داشتیم، هم ازبک داشتیم، یعنی از تمام زبان‌ها، از تمام اقوام داشتیم بازیکن. و تمام این بازیکنان، تمام اقوام یک جای شده بود بر افغانستان یک بازی تیمی، یک بازی گروهی را انجام میدن. در مننن هاشمی صاحب پدې به موږ غیږو چې راتلون کې لوبي کله دی چا سره دی خلاغي وړاندې د ملي لوبډلې سیالي په اړه خبرې وکړو. ملي لوبډلې بنگلاديش سره یو دوستانه سیالي لخه بخته چې مساوي کړې ده. بنگلاديش ته لوبډله په کومه موخه تللې ده سیالي څه ډول دي؟ خب به خاطر از اینکه تیم ملی فوتبال ما آماده بشه برای مسابقات راهیابی یا کوالیفای اف سی کپ یا جام ملت‌های آسیا، بازی‌های دوستانه را در نظر گرفته با بودجه‌ای که فدراسیون فوتبال افغانستان داره در اختیار ملی پوشای ما قرار داده و با همکاری فیفا و اف سی ما بازی مقدماتی جام ملت‌های آسیا را برای تیم ملی ما فراهم کردیم که در نهایت تیم ملی فوتبال افغانستان بازی اولش روز گذشته با بنگلادش داشت. بله. که ما تونستیم مقابل میزبان در خانش در خود بنگلادش یک مساوی از بنگلادش بگیریم. ولی چون دلیل از اینکه ما نتونستیم بنگلادش رو ببریم که چند تا بازیکن ما بسیار دیر رسیدن به کمپ تمرین به بنگلادش، ان شاءالله بازی بعدی ما تاریخ 7 سپتامبر هست. بله. و ما امیدواری ما زیاد هست که تاریخ 7 سپتامبر چون بازیکنای ما با یکدیگر بلدیتشون زیاد میشه، هماهنگ میشن، ان شاءالله که ما بنگلادش در بازی بعدی شکست میتیم و مردم افغانستان هم با پیروزی تیمشون قطعا شاد. درمون نه منگولیا ته هم لوبدلایزی او التا دو سیالی لري. بله. ویلکی چې آسیا جام یا د آسیا ملتونو جام او د 2018 کال مقدماتی جام سیالی او د گروپ لوبي دي. څومره مهم دي دغه لوبي؟ خب مهمترین بازی 4 سال آینده افغانستان هست، بازی مقابل منگولیا. یعنی در 4 سال که ما پیش رو هست مهمترین بازی ها برای تیم ملی ما بازی مقابل منگولیا هست. و در صورت که تیم ملی کشور بتونه مغول ها را شکست و در دو بازی رفت و برگشت که بازی رفت در خانه منگولیا برگزار میشه و بازی برگشت به میزبانی ما برگزار میشه که در یکی از کشورهایی که هموطنان عزیز ما زیاد باشه، ان شاء الله اونجا ما میزبانی خواهیم کرد و مسابقه برگشت مقابل منگولیا برگزار میکنیم. همین چه پدیر وخنه مداخله کوم دغه دوړه سیالی که وګټو لار چوم رسانیږي کچیر بیا پک ماته خرو مخک تک څنګه؟ بله، در صورتی که ما بتونیم ان شاء الله منگولیا را شکست بدیم و صعود کنیم، میریم به مرحله گروهی و در مرحله در راوند دوم مرحله مقدماتی با تیم‌های دیگر از آسیا و افغانستان روبرو میشه که در صورتی که باز ان شاء الله ما بتونیم از اون مرحله به عنوان تیم اول یا تیم دوم از بین 4 تیمی که در گروه ما هست صعود کنیم، میریم به جام ملت‌های آسیا و جام ملت‌های آسیا در سال 2027 در کشور عربستان سعودی برگزار میشه. دیر من د دې ترڅنګ دروشکلن لوبډله هم دا اونۍ کې وی ټول فوټبال لې. بله، دروشکلن لوبډله آسیا جام کې ګډون کوي، دا غي لوبډلې د تمریناتو او چمتووالي په اړه کراته وای. بسیار خوب. به خاطر از اینکه صافی مسابقات مقدماتی جام ملت‌های آسیا در ازبکستان برگزار میشه و آب و هوای ازبکستان و تاجیکستان تقریبا یکسان هست، فدراسیون فوتبال افغانستان اردوگاه یا کمپ تمرینی برای بازیکن‌های زیر 23 سال ما در کشور تاجیکستان فراهم کرد، زمینیشه و فعلا بازیکنان ما در کشور تاجیکستان شهر دوشنبه تمرینات سخت و نفسگیر ادامه میتن. بازیکنان هم از داخل افغانستان، هم از اروپا، از آمریکا و جمع بازیکنان ما اضافه شده و انشالله که از تاریخ ششم، تاریخ نهم و همچنان تاریخ 12 ما 3 مسابقه در تاشکن ازبکستان با تیم های ازبکستان، ایران و هنگ کنگ خواهیم داشت. نیرمانه هاشمی صاحب غواړم ډیره پوښتنه وکم خو وخت را سره کم دی. یو ورسته پوښتنه که په لنډو کې راته ځواب راکړي، د فوتبال غوره لیگ دا ځل کله تر سره کیږي؟ په دې تړاو کوم راسه معلومات شریک کړئ. در رابطه با لیگ برتر فوتبال بگیم که لیگ قهرمانان فوتبال افغانستان هست، مسابقات ان شاء الله همی که بودجه فدراسیون فوتبال افغانستان از سوی فیفا و اف سی در اختیار ما نده معلوم کرا شوه نده، هنوز معلوم نیست. هر زمانی که بودجه فدراسیون فوتبال افغانستان ان شاء الله بیا، فدراسیون فوتبال در تلاش خواهد بود تا هر چه زودتر زمینه برگزاری مسابقات لیگ قهرمانان افغانستان فراهم کنه. بله، د فوتبال فدراسیون وایاند او د نشرات رئیس خاغله مصطفی شمیل تاسو ډیر مننه چې خبرونه تر اغلی خو کورسته وکي
هغه زمونږ تاسو نه نوې پوښتنې پاتې وي کولی شئ راسره شریکې کړئ. خب بر علاقمندای فوتسال هم باید از طریق تلویزیون جهانی شمشاد بگیم که مسابقات مقدماتی جام ملت‌های آسیا قرار است با میزبانی اندونزیا برگزار شود و افغانستان در گروه خودش با اندونزیا، عربستان سعودی و ماکاو همگروه است. این مسابقات از تاریخ 7 الا 11 ماه اکتبر سال روان برگزار میشه و انشالله که بتونیم بر اولین بار تیم ملی فوتسال ما و جام ملت‌های فوتسال آسیا سود کنه. ډیر مننه هاشمی صاحب کور باچه خبرونه تراغله. سلامت باشید. ترنو لیدون کول تاسو هم ډیر مننه چې تر دې محل راسره خبرونه کوي. زمونږ د لوبي دیو نه د خبرونه هم دلته پاید رسیږي. تر بلې ونه چې بیا اساس درنو چوپړ ترازو تر هغه خو خېشه به لوی الله مومل. لا لدلمو مننه.